बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्ही टॉपिक के बमंगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स वायु चिमंगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स द मैट्रिक्स संग कैलकुलेट को द मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जमंग सरा ज़रूरत सही नो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जमंग सरा چې زموږ سره ډېر شی لینیر ایکویشنز دي مطلب لینیر ایکویشن مطلب دا چې داسې ایکویشن چې د هغې د ګراف نه زموږ سره لاین جوړیږي نو زموږ سره ډېر شی لینیر ایکویشنز دي او د هغې موږ سلوشن را معلومو مطلب دا داسې ویلیوز را معلومو چې هغه په هغه ایکویشن کې موږ کیدو د ایکس او د وای داسې ویلیوز معلومو چې هغه موږ په هغه ایکویشنز کې کیدو او هغه ایکویشن په ټرو ثابت شي او هغه په ویریفای شي نو د هغه ایکویشن د سولوشن لپاره زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس ډیټرمیننٹ اف ا میټرکس ایڈجاینټ اف ا میټرکس سنگولر اینڈ نان سنگولر میټرکس دا ټول خبرې زموږ سره په هغه سیستم اف لینیر ایکویشنز کې پکاريږي نو اوس به مونږه د ملټیپلیکیټیو انورس ذکر کوو چې ملټیپلیکیټیو انورس بذات خود څه شی دی خو د ملټیپلیکیټیو انورس د ذکر نه مخکې اول به مونږه یو څو نور شیزونه ډسکس کوو چې هغه څه دي لکه ډیټرمیننٹ اف ا میټرکس څه شی دی ایڈجاینټ اف ا میټرکس څه شی دی سنگولر او نان سنگولر میټریسز څه شی دي نو اول به مونږه ډیټرمیننٹ اف ا میټرکس چې کوم دی د دې ذکر کوو چې ډیټرمیننٹ اف ا میټرکس څه شی دی اول خو ملټیپلیکیټیو څنګه چې ایډیټیو انورس دی نو ایډیټیو انورس چې کله موږ د یو بل یعنی ایډیشن یې کوو د یو بل شي سره نو ایډیټیو انورس چې کله موږ د یو بل کاغه په ریل نمبر کې نو چې ایډیټیو انورس اف ا ریل نمبر چې موږ کله د یو بل ریل نمبر سره ایډ کو نو دا غي نه زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي راځي یعنی زیرو تی راځي د قشنته ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي داسې یو نمبر دی چې هغه کله موږ د یو نمبر سره ملټیپلای کو نو دا غي باندې څه فرق نه پرې باسي نو دغه نمبر ته موږ ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي وایو او ایډیټیو آیډنټیټي دی ته وایي چې هغه کله موږ د یو نمبر سره ایډ کو باغه نمبر باندې څه فرق رسي او ملټیپلیکیټیو انورس هم په ریل نمبرز کې چې هغه موږ کله د یو نمبر سره ملټیپلای کړو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ته راشي فار ایگزامپل 3 دی زموږ سره 3 چې موږ راواخلو او د 3 سره ملټیپلای کو یعنی 3 چې موږ راوالو او د 1/3 سره ملټیپلای کو نو د دې زموږ سره 1 راځي نو دا 1 چې دا ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي دا زبر دې ته شارټ کې ایم آی یو ایم ټیک دا ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي او دا 3 او 1 ور 3 په خپلو کې د یو بل ملټیپلیکیټیو انورسز دی ملټیپلیکیټیو انورس دا دوه د یو بل ملټیپلیکیټیو انورس دي خو اوس موږ د دې ذکر نه کوو د قشانته میټریسز کې چې کله دوه میټریسز موږ ملټیپلای کو په خپلو کې نو کله چې یو میټریکس ای چې کله یو میټریکس ای ٹھیک ده او د دې میټریکس انورس ملټیپلیکیټیو انورس هغه ته د دې سره ملټیپلای کې نو د دې نه ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي راځي او هغه ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ته موږ یو بل میټریکس وایو صحیح ده هغه د آی برابر ده آی موږ ته پته ده چې آیډنټیټي ده خو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ده موږ ته پته ده چې آیډنټیټي ده خو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ده یا ساته ایډیټیو آیډنټیټي موږ په کیپټل او باندې ریپرزینټ کړو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي په کیپټل آی باندې ریپرزینټ کوو خو د دې ارسنه مخکې چې ملټیپلیکیټیو انورس ته وایي نو دا غي د پاره موږ یو څو نور ډیفینیشنز او یو څو میټریسز چې په هغه ول ځان پوهه کو چې هغه څه شی دي نو اول موږ د څه شی ذکر کوو چې ډیټرمیننٹ اف ا میټریکس ته وایي ډیټرمیننٹ اف ا میټریکس باندې ځان پوهه چې ډیټرمیننٹ اف ا میټریکس زموږ سره څه شی دی ډیټرمیننٹ اف ا میټریکس داسې یو نمبر دی چې هغه تکله یو میټریکس داسې فارم کې ولیکي چې A او B او C او D دا زموږ سره یو میټریکس دی فرض کا نو ډیټرمیننٹ زموږ سره یو نمبر دی څه نمبر دی داسې یو نمبر دی کله چې ته دا ډایګنل په دې پرنسپل ډایګنل باندې چې کم الیمنټس دي په پرنسپل ډایګنل چې کم الیمنټس دي پرنسپل ډایګنل ما مخکې ذکر هم کړو چې څه شی دی په دې پرنسپل ډایګنل یعنی پرنسپل ډایګنل مطلب دا چې د ټاپ لیفت کارنر نه د باټم رائټ کارنر پورې چې لاین ته راکاږي په دې لاین چې کم الیمنټ دي دا چې ملټیپلای کې ماینس کې نو موږ وایو چې یاره د دې نه کم نمبر راشي نو دا زموږ سره ډیټرمیننٹ دی یعنی اوس دا A او D په خپلو کې ملټیپلای کې A او D دې ملټیپلای کړو او د دې نه دا C او D ملټیپلای کړو ماینس دې کو نو دې نه چې څه نمبر راشي دې ته موږ وایو چې دا څه شی دی دا زموږ سره دا زموږ سره ډیټرمیننٹ دی او ډیټرمیننٹ چې دی نو دا موږ په ډیټ DET ډیټ او کیپټل A باندې ظاهرو یو د دې نوټیشن دا دی بل دا دی چې زموږ سره په بولډ A باندې هم دا ظاهريږي دیو دا بولډ A داسې کړی دی ټیک ده بولډ A مطلب دا یو سایډ ورلا داسې لږ بولډ کړی دی په دې A باندې هم موږ ډیټرمیننٹ لیکو او بل نوټیشن د دې سره د دې بل نوټیشن دا دی چې دا موږ په سکوير داسې په دې ब्रैकेट्स کې بند کو نو دې ته هم موږ ډیټرمیننٹ وایو خو زما په خیال د ټولو نه مشهوره سمبل چې دی موږ دا یوز کوو ټیک ده نو دا زموږ سره ډیټرمیننٹ اف A دی دا یو سکیلر نمبر دی صحیح ده او د دې ډیر استعمال لې
نو دا نو دا ډیټرمیننت موږ صرف د سکویر میټرکس معلومولی شو. ټیک ده، د سکویر میټرکس ډیټرمیننت به موږ معلومو. نو ډیټرمیننت چې دی دا څه شی دی؟ دا زموږ سره یو نمبر دی چې د دې زموږ سره استعمال شته دی په سیسټم آف لینیر ایکویشن سولوشنز کې. ټیک ده، نو اوس به موږ وایو چې دا به معلومه څنګه. نو څنګه چې مخکې موږ ذکر وکړو چې فار ایگزامپل زموږ سره دا یو میټرکس دی، د دې میټرکس موږ ډیټرمیننت معلومو. نو اول خو چې کله موږ دا معلومو نو دا میټرکس دا سکویر بریکټس به ختم کو او دا به داسې دا میګنیچیوډ والا بریکټس په دې کې په دې سیمبلز کې ابسولوټ چې کوم سیمبل موږ یوز کوو په دې کې به انکلوز کړو. موږ ته به پته لګي چې یاره د دې اوس موږ ډیټرمیننت معلومو. ټیک ده، نو دا میټرکس یو خو به دا بریکټس چې کوم دي ختم شي، دا به سیده شي داسې. ټیک ده، نو دلته که وګورئ دلته ا ډیټرمیننت مینس چې دا میټرکس موږ داسې کو. اوس د دې اپریشن مطلب بدای چې دا 3 ته د 6 سره ملټیپلای کا. دلته چې هر څه ایلیمنٹ ته 3 ملټیپلایډ بای -6 وکا، ډیټرمیننت د دې پروسس د وجه نه ولګي او دا 5 د -4 سره ملټیپلای کا. نو دا 3 - 6 چې ملټیپلای شي -18 بشي او دا پلس چې دا ماینس چې د دې ماینس ضرب شي نو دا به پلس 5 4 20 بشي. نو د دې نه به زموږ سره دا ویلیو راشي. نو دا ډیټرمیننت زموږ سره یو نمبر دی. صحیح ده، د دې نمبر بیا وروسته موږ استعمال کوو. نو زموږ سره د ا ډیټرمیننت سمت ا زموږ سره ا ډیټرمیننت د څه برابر شو؟ ا ډیټرمیننت زموږ سره یو نمبر دی 2 دی. ټیک ده، نو ا ډیټرمیننت زموږ سره اوس په دې کیس کې 2 راغی، خو دا به موږ همیشه د یو سکویر میټرکس معلومو. سکویر میټرکس مخکې ما ذکر کړی چې داسې میټرکس چې د هغې نمبر اف کالمز او نمبر اف روز برابري، نو موږ به هغه میټرکس ته سکویر میټرکس وایو. نو ډیټرمیننت به موږ د یو سکویر میټرکس معلومو. اوس یو بل ټاپک دی چې هغې ته وایي سینګولر اینډ نان سینګولر میټرکس. که فرض کا داسې یو میټرکس چې د هغې ته ډیټرمیننت معلوم کې او د هغې ډیټرمیننت نه 0 راشي، نو موږ به وایو چې دا میټرکس سینګولر دی. او داسې یو میټرکس چې د هغې ته ډیټرمیننت معلوم کې او د هغې نه 0 را نشي، نو موږ به وایو چې دا نان دی. لکه فار ایگزامپل دا مخکې مثال چې موږ کوم وکړو او په دغه مثال کې زموږ سره میټرکس چې دی، په دې مثال کې زموږ سره میټرکس 2 راغی، د هغې ډیټرمیننت 2 راغی. نو موږ وایو چې یاره دا نان سینګولر دی. دا میټرکس دی، د دې ډیټرمیننت زموږ سره 2 راغی، نو موږ دا څه وایو چې دا نان سینګولر میټرکس دی. نان سینګولر میټرکس دی. کم یو میټرکس نان سینګولر دی؟ د چا ډیټرمیننت چې 0 رانغی، د چا ډیټرمیننت چې 0 رانغی. نو زموږ سره کم دا ا میټرکس ا از نان سینګولر میټرکس. موږ دا خبره دلته لیکلی شو. نو دغه شان د دې اگزامپل کې دا وایي چې میټرکس به اله سینګولري چې د هغې ډیټرمیننت د 0 برابري، نان سینګولر به اله چې کله د هغې ډیټرمیننت د 0 نه برابر. نو اوس دا زموږ سره یو میټرکس دی، د دې اول ډیټرمیننت معلوم کا، نو د هغې نه بعد به موږ وایو چې دا سینګولر دی که نان سینګولر دی. نو دا ا زموږ سره دا میټرکس دی. اوس چې ا ته په دې ابسولوټ سیمبلز کې بند کې، نو د دې مطلب د دې موږ میګنیچیوډ د دې ویکټر معلومو، د دې ویکټر معلومو، د دې میټرکس معلومو. نو د دې مطلب دا دی چې ا ته راواغستو او دا د کوم دی سکو د دې میټریسز نم دا بریکټس ختم کړو، دا په ابسولوټ کې بند کو، دیو دې سیمبل کې فرق دی. دا داسې سکویر بریکټس دي، کته وګورئ بڑا بریکټ چې وته وایي. ټیک ده، او دا چې دی نو دا سیده دی، سټریټ دی بالکل. نو دا زموږ سره ا ډیټرمیننت شو او دغه شانتې دا میټرکس هم موږ په دې سیمبلز کې انکلوز کړو. اوس چې ډیټرمیننت معلومې نو دا به د دې سره ملټیپلای کې، نو 4 ضرب -3 شو، ماینس سیمبل به راشي. 4 چې دی دا به د -3 سره ملټیپلای شي، نو دا به داسې شي، نو دا به -12 شي. څنګه چې دغلته کړی دا به +12 شي. نو -12 او +12 خو زما په خیال چې دومره خو به تاسو ته پته چې د دې نه 0 راځي. نو دا میټرکس چې دی اوس زموږ سره سینګولر دی، زموږ سره سینګولر میټرکس دی. ټیک ده، د دې ځکه بیکاز ډیټ ا از ایکول ټو 0، ډیټرمیننت د 0 برابر دی. دغه شانتې زموږ سره دلته یو بل میټرکس دی، دا به تاسو ته ښکاري نه، د دې ډیټرمیننت چې واخلې نو دا د دې نه 7 راځي. نو 7 مطلب دا دی چې نان 0 دی، نو لہذا دا نان سینګولر دی. ټیک ده، نو دا د ډیټرمیننت او د سینګولر او نان سینګولر میټرکس په باره کې موږ ډسکشن وکړو. اوس چې دی موږ به د adjoint of a matrix په باره کې ډسکشن کوو چې adjoint of a matrix څه ته وایي. نو adjoint of a matrix هم زموږ سره چې کله موږ میټریسز په داسې شیپ کې ولیکو، په داسې ترتیب کې ولیکو، نو adjoint of a matrix هم زموږ سره پکاريږي په سیسټم اف لینیر ایکویشن سالو کولو کې. ها، adjoint of a matrix څه شی دی؟ د adjoint of a matrix A فار ایگزامپل دا زموږ سره یو میټرکس دی، دا A
همیشه ګورم جنرال میټرکس الو د ایکسپلینیشن لپاره د دې د ایڈجاینټ به څه مطلب وي ایڈجاینټ اف ا میټرکس یو بل میټرکس دی نو هغه میټرکس څه شی دی هغه میټرکس دا دی چې دا الیمنٹ او دا الیمنٹ موږ په خپلو کې سویپ کو مطلب دا کو دا ا چې کوم دی دا د ډي ځای ته راولو دا ډي چې دی د ا ځای ته بوزو یو کار دا وکړو مطلب دا چې داسې وکړو چې دا ډي هلته ولګو او دا ا دلته راولو او دلته چې کوم الیمنټس دي دا بی او سی د دې ساين بدل کو کدا پازیټیو وي نیگیټیو کو کدا نیگیټیو وي نو پازیټیو کو ټیک ده نو دا نوې میټرکس چې کوم راشي دې ته به مونږ ا ډي جے اف ا وایو دا یو نوې میټرکس دی ا خدا میټرکس دی صحیح ده خدا نوې میټرکس چې کوم دی نو دا ا ډي جے اف ا دی ټیک ده نو د دې خبرې خلاصه دا ده چې زمونږ سره د دې اوس فار ایگزامپل د ایگزامپل ته به وګورو دینه به په اسانه باندې کلیر شو زمونږ سره میټرکس دی ا اوس نومیریکل میټرکس دی یعنی مطلب دا چې نمبرز دی پکې بجای دی چې سمبلز دی پکې د دې ایڈجاینټ به صحیح د دې ایڈجاینټ به زمونږ سره فار ایگزامپل ا زمونږ سره میټرکس دی په دې کې 3 او -2 اور 1 او 4 دا پکې زمونږ سره ایلیمنټس دي نو د دې مطلب بدای چې زمونږ سره داسې یو میټرکس چې هغه ایڈجاینټ ا ډي جے اف ا یعنی ایڈجاینټ اف ا زموږ سره یو داسې میټرکس چې په هغې کې زموږ د دې دواړو پوزیشن بدل شي نو دا 4 به دې ځای له راشي او دا 3 به دې ځای له لاړ شي او د دې دواړو ساين بدل شي نو دغه پازیټیو 2 ده صحیح ده دغه نیگیټیو مخکې نو اوس بیا پازیټیو 2 کو او دا چې کوم دی زموږ سره +1 دی دا به نیگیټیو 1 شي نو دا به زموږ سره یو نوی میټرکس راشي نو دا ایڈجاینټ اف ا شو نو دا اوس داسې دیو کړی دی دغه شانتي بی میټرکس چې کوم دی بی میټرکس زموږ سره 4 -2 دی او -3 او 1 دی نو ایڈجاینټ اف بی به زموږ سره صحیح ا ډي جے اف بی ایڈجاینټ اف بی میټرکس به زموږ سره د دې دوانو په پوزیشن چینج کو دا 1 به الته بوزو 4 به دلته راولو او د دې دوانو به سمبل چینج کو نو دا به نیگیټیو 2 دی نو دا به +2 شي دا نیگیټیو 3 دی نو دا به +3 شي نو دا زموږ سره ایڈجاینټ اف بی دا میټرکس دی نو نننی ټاپکس کې د مونږ ته دا پته ولګېده چې کله مونږه انورس اف ا میټرکس معلومو نو د هغې دپاره یو څو شیزونه ضروري دي چې هغه مونږ وپېژنو په هغې کې یو ډیټرمیننټ اف ا میټرکس دی یو سینګولیرټي اینډ نان سینګولیرټي اف میټریسز دی او یو ایڈجاینټ اف میټریسز دی نو دا یو څو خبرې وې دا مونږ نن ډسکس کړې انشاءالله پر روان لیکچر کې به بیا مونږ وایو چې یاره انورس اف ا میټرکس ایکچولی څنګه کالکولیټ کیږي ټیک ده انورس اف ا میټرکس به مونږ څنګه کالکولیټ کوو نو دا زموږ سره د ننني لیکچر سمری ده ډیټرمینټ اف ا میټرکس څه شی دی دغه شانتي سینګولر اینډ نان سینګولر میټرکس څه شی دی او ایڈجاینټ اف ا میټرکس څه شی دی ډیټرمیننٹ اف ا میټرکس هم مونږ ووایو خو دا مونږ صرف 2x2 میټرکس ووایو 2x2 میټرکس اونلی نو 3x3 هم شو کولی 4x4 هم کولی شو خو هغه بیا هایر هغه به بیا مونږ په هایر کلاسز کې کوو اوس د 9th دپاره چې کوم دی د 2x2 ډیټرمیننټ مالغې په حساب سره ډیټرمیننټ په حساب سره دا ډسکس کیږي چې سینګولر مونږ هغه میټرکس ته وایو چې د چا ډیټرمیننټ اف فار ایگزامپل یو میټرکس ا دی د هغې ډیټرمیننټ اف ا د 0 برابر نو مونږ وایو چې دا څه شی دی سینګولر دی ټیک ده هغې ته مونږ سینګولر میټرکس وایو او چې د چا ډیټرمیننټ اف دیټ میټرکس اف اټ از ناٹ ایکول ټو 0 نو مونږ وایو دا نان سینګولر میټرکس دی صحیح ده او دغه شانتې ایډجاینټ اف ا میټرکس مونږ ووایو چې کوم دلته یو ایلیمنٹ دی په دې ځای کې ا دی بی دی سی دی او ډي دی نو دا او دا ایلیمنټس په خپلو کې سویپ کو ټیک ده او د دې او د دې چې کوم دی ساين چینج کو نو دا نوې چې کوم میټرکس جنریټ شي هغې ته مونږ څه وایو ایڈجاینټ اف ا ورته وایو ټیک ده نو دا ډي شو -b شو -c شو او a شو نو دې ته مونږ ایڈجاینټ اف دیټ میټرکس وایو ټیک ده نو دا زموږ سره د ننني لیکچر سمری ده انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به بیا مونږ انورس اف ا میټرکس وایو لیکچر کې به بیا مونږ انورس اف ا میټرکس وایو نن د پاره چې کوم دی دا پوره دی او انشاءالله چې نور لیکچرز کم راځي نو دا په سیکوینس کې فالو کوي چې تاسو به انشاءالله ډېر زر پک کوي او خوند ته والي ډېره مننه